هاغه د مینې نه منکر دې راشي وې مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي سا مې وځي چې په ارامه وځي د کبرجن لالي خبر دې راشي زه د ژوندون د چارو وتی یمه ما لکه مرګ راځي نو زر دې راشي ګل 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 ځواني مې انتظار وخوړه زما ورک شوی مسافر دې راشي ژوندی عبید به مړ وي ستا له غمه باور مې نشي که باور دې راشي او څه شعرونه درته نور ویم بس زما جاوید ملنګ صاحب وایي چې دا راته ووایه چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بې ایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده کومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی دنیا که وخوړه نو هر یو پریزاد وخوړه او مونږ زړه خورو حوصله رانه پر یاد وخوړه دنیا که وخوړه نو هر یو پریزاد وخوړه او مونږ زړه خورو حوصله رانه پر یاد وخوړه چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خاوره مې جنګونه او فساد وخوړه چې چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خاوره مې جنګونه او فساد وخوړه قبر مې هېر دی آخرت حساب کتاب مې هېر دی قبر مې هېر دی آخرت حساب کتاب مې هېر دی سلې ونه یم زندګي رانه مراد وخوړه قبر مې هېر دی آخرت حساب کتاب مې هېر دی سلې ونه یم زندګي رانه مراد وخوړه او د یو شی ډېره زیاته بخښنه چې ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد چې ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه پخوا ولس باندې مې رنګ رنګ تجربې وشوې ګټه یې ټوله د وختونو هر جلاد وخوړه پخوا ولس باندې مې رنګ رنګ تجربې وشوې ګټه یې ټوله د وختونو هر جلاد وخوړه او دغه ځواني وه چې د قام د غم وینو وخوړه زما مشران ناست دي زما د کور مشران ناست دي د هغو نه ډېره بښنه غواړم چې دغه ځواني وسه د قام د غم وینو وخوړه او بېده څه د واده شوې جینۍ یاد وخوړه دغه ځواني وه چې د قام د غم وینو وخوړه او بېده څه د واده شوې جینۍ یاد وخوړه او څه شعرونه نور دي چې څه الفتونه بې معنې هم دي سول پتونه بې معنی هم دي او څه بې خوند زمانې هم دي یوازې غم د یارانې خو نه دی ما ته د رزق اندېښنې هم دي یوازې غم د یارانې خو نه دی ما ته د رزق اندېښنې هم دي سمې حالات ډبولې ځواني او څه پرې ما کړې کانې هم دي څه زموږ زړه خانه خراب نه دی او څه ستا په مخ باندې دارې هم دي او عبید ملنګ به چې پرې وخت تېروو لالا عبید ملنګ به چې پرې وخت تېروو هغه یادونه افسانې هم دي بس یو څو شعرونه نور وایم چې احساس د مینې زړه کې ساتم د ایمان غوندې بلا اسپې غافي زه تېرېږم د کاروان غوندې هغه خپل حسن او زه خپلې خاموشۍ وخوړم څوک دې مجبور نه شي زما او د جانان غوندې ته د مستۍ نه د آباد اسلام آباد غوندې او زړنګ شوی یم د ړنګ وزیرستان غوندې ته د مستۍ نه د آباد اسلام آباد غوندې او زړنګ شوی یم د ړنګ وزیرستان غوندې زه قام پرست یمه منم خو بې ایمانه نه یم د فلسطین ظلم غندم د کابل جان غوندې زه قام پرست یمه منم خو بې ایمانه نه یم د فلسطین ظلم غندم د کابل جان غوندې دا لیونۍ به بیا هم ستا وي که واپس راتلې که دې پیدا نه کړو بل څوک د عابد جان غوندې دوه شعرونه وایم بس بیا بښنه غواړم چې نه مننه چې نازېدمه پرې ولس مې په کار هم رانغی زما په کټ د جنازه پسې یار هم رانغی چې نازېدمه پرې ولس مې په کار هم رانغی زما په کټ د جنازه پسې یار هم رانغی نشه مې هم وکړه او هسې ګناهګار هم شومه زما دې زړه خانه خراب ته قرار هم رانغی عجیبه ښار و هر سړی پکې پوره ښکارېده عجیبه ښار و هر سړی پکې پوره ښکارېده پکې په ما د خوار مزدور د چا کار هم رانغی زما تپوس ته خو یاران راتله کامران صاحب و زما تپوس ته خو یاران راتله خو کله راتله زاهد خاموش صاحب ته یې ډالۍ چې زما تپوس ته خو یاران راتله خو کله راتله ما چې غوښتلو نو مرګی په تلوار هم رانغی زما خاموش احساس دومره چغې ووهلې د چا په غوږ وې د کریکو چیوار هم رانغی خپلو بچو له مې د رزق په تکل عابده چې پکې ځان خرڅ کړمه داسې بازار هم رانغی
دو شعر چې حوصله هغسې نه لرمه دنګه حوصله هغسې نه لرمه دنګه ستړی شوی یم د وخت سره د جنګه لاوارثه بې کفنه بې میراثه ما به چېرته ښخوئ جاوید ملنګه ډېره مننه